کله چې وزیر وم په هغه وخت کې کرزی صاحب په دې باره کې خبرې کولې چې باید نشې توکې د منځه ولاړ سي، حتی په بعضو پروګرامو کې چې په ولایتو کې نیول کېدل د عامه معلوماتو د خلکو دپاره چې باید نشې توکې ونه کرل سي او د هغه موزر اثرات باندې به خبرې کېدلې. خپله کرزی صاحب هم په داسې پروګرامو کې موجود و. خوب د نشې توکو مسله چې د یوازې و خلکو ته په ویلو باندې نه حلیږي، د دې کار دپاره پکار دی چې پاک او د فساد څخه لیرې حکومتي چارواکي وګمارل سي چې هغه کار نه وسو په هغه وخت کې.